Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diswat Kalajet Brikot Swat Academic kam da aga tasu ta pa screen mani ro beru da aw zamun nan topic tasu ta chkam ne aga pa screen mani ba qaidakh kari nan zamun topic chkam ne mol numunga mol pe jandal waadu chi mol satawai no da nevi lecture da start namakh ki mung da khpal viewers ta da paigham rasau چی زمونگا چینل تا سو خام خواه سبسکرایب که او بیل آیکان ضرور دباو که چی زمونگا کم نوی ویڈیوگانی افلوٹ کی گی جی آغی با قیده تا سو تا نوٹیفیکیشن کی گی او زمونگ چینل تا سو خام خواه سبسکرایب که چی مونگ تام اعتماد میلاوشی چی او زمونگا سا خلق سیٹسپاید ده نو مونگ تا با محوصله میلاوی گی او زمونگ ویڈیو چی کم نوی تا سو خام خواه لائک که شیر که او کپرس کسا کسچنی با قیدان یوازی دا 9 در 10 نتاسو دا پست یر دا سیکنڈ یر پا سبجکت کیم تا پوست کولا شی با قیدہ کمنٹس کولا شی او انشاءاللہ دا غی جواب بتاسو تا بر وقت ملاوی گی نو نن زمون چی کم دے مول دا مول خبرا مونکو نو مونگو آئیو سنگا چی مونگا یو دکان تا لارڈ شو دکان نا مونگا مطلب پرس کا کینو را لو نو مونگو تای ون درجن چی کم دے مونگلا کینو را گا نو آغا مونگلا نا 10 نا کی نا 8 را کی پیکس ریڈ را پیکس ریٹی بیخی مطلب سی پیکس سیزو نی سو نی نو سر 12 نو دا غشان مونگا وایو دا مول چی کم دے نو پا دی کی زمون سر سرے دا برابر سرے دا ایوارگارڈوز نمبر دے او ایوارگارڈوز نمبر زمون سر پیکس ویلیو دا چی آغا 6.02 ملٹیپلائی 10 کی پاور 23 او دا پارٹیکلز دی نو مونگا وایو دا ون مول چی پا یو سیس کی زمون سر بسونا پارٹیکل سی 6.02 ملٹیپلائی 10 کی پاور 23 اسو دا سی ہم ملے شی چی زمون سر مول سی شہ دے دا مونگ تا دے یو سبسٹانس سی شہ دے مونگ آئی زمون سر سبسٹانس آگئی چی داگی سر ایس دے مکس شوی چی مطلب آگا بلکل پے ہوری چی بیخی مطلب سرپ کپرس کا زمون سر غر دے غر غر دے زمون سر او یا زمون سر دا غی وړه ذره ده چې هغه مونږ ته په نظر باندې ناراضي چې بیخي مطلب وړه ذره ده خو په هغه کې هغه صفات موجود دي په ادوانو کې یو شانتي صفات پکې موجود دي نو مونږ وایو دا سبسټانس ده په یو ورته بل څه سره نه دی میک شوی د سبسټان ماس دا برابر بسی د ایوارګارډوز نمبر چې مول تاسو ته چا ووي چې هر نن ته پوه سکو نو مونږ وایو زموږ سره د سبسټانس ماس ته چې کوم دی د هغې ماس ته مونږ مول وایو او هغه برابر ده صحیح 6.02 ملٹیپلائی 10 کی پاور 23 یا تاسو ویل هم شي چې د ایوارګارډوز نمبر چې کوم دی هغه برابر ده خو مونږ وایو دا 6 د ایوارګارډو نمبر دا ویلیو چې کوم ده نو زم سرسری دوه پارټیکل زم سره په دې 1 مول کې مطلب په دې مول کې زم سره موجود دي نو لاندې به اوس مونږ اگزامپل وکړو تاسو ګورئ زم سره خبر د ماس روانه ده نو د اکسیجن د ون اکسیجن چې کوم دی نو مونږ وایو مونږ ویلي دي په مخکې کلاسونو کې مونږ ووایې چې زموږ سره مطلب اے ایم یو اټامک ماس یونټ چې کله مونږ اړو ګرام ته نو صرف به مونږ یونټ هغه کم ابریویشن چې دی به مونږ ختم کړو جی به ورسره ولیکو نو مونږ وایو دا ګرام ته څه شو کانورټ شو اوس اکسیجن ګوره زموږ سره د اکسیجن اټامک نمبر چې کوم دی اگر زم سر سر ہے ایٹ تے اٹامک نمبر بتا سو مخ کی پی جندل ہے چی اٹامک نمبر سا مطلب دے منگوائی چی زم سر دا اکسیجن پا ایٹم کی زم سر چی کم دی ایٹ الیکٹران دی ایٹ پا کی پروٹان دی او ایٹ پا کی زم سر سر دی نیوٹران دی صحیح دا پروٹان او نیوٹران چی کم دی دا پا نیوکلس کی دی او دا نور چی کم دی نو منگوائی دا زم سر دا ایٹ چی کم دی دا سی باہر پا دی آربٹ شیل کی چی کم دے باغی کی سکی کی گرزی اگر الیکٹرانی اپا نگٹیو چارج باندی او پروٹان چی کم دے اپا پازیٹیو چارج باندی نمگوی اکسیجن چی کم دے چی داغی پا نیوکلس کی ایٹ پروٹان دی او ایٹ سا دی نیوٹران دی نمگوی چی کل ماس مونگ دے یو ایٹم راو باسو نو زم سر سی چل کی پا داغی نیوکلس کی چی کم زم سر الیکٹران سوری نیوٹران دی او کم زم سر پروٹان دی ادوان چی کم دے پا خپل منس کی با پلش شی نو چی کلا پلش شی نمو گایو دا اکسیجن پا یو ایٹم کی چی کم دے دا غی پا نیوکلیس کی زمو سر ایٹ چی کم دی ا نیوٹران دی او ایٹ چی دی ا پروٹان دی پا پروٹان پازیٹیو چار دے پا نیوٹران بان چارج نیچ دا دوان چی مونگا ایٹ او ایٹ چی پلس کو نمو گایو زم سر 16 نازی او مونگا آر ڈی مخ کی ویلی دی چی دا اکسیجن اٹامک ماس چی کم دے اگا 16 دے ولی
او په اټامیک ماس تعریف دا دی چې په نیوکلس کې زموږ سره کم پروټان او کم نیوټران دي، نو دواړه په خپل منځ کې څه کېږي؟ پلس کېږي. به نو اوس هغې خبرې ته ځو ولې چې دا زموږ اولي کلاسونه دي، دا مخکې مونږ ډسکس کړي دي، خو صرف ستاسو د کوېسچن د اسانولو دپاره. نو مونږ ځکه ولیکو چې زموږ سره 16 ګرام اپ اکسیجن، مطلب یو اکسیجن هم راغیستی. نو یو اکسیجن چې کوم دی هغه زموږ سره څه دی؟ 16 ګرام دی، او هغه برابر د څه دی؟ د 6.02 ملټیپلای 10^23 برابر دی. نو مطلب په اسانه دا شو چې اکسیجن چې کوم دی، د اکسیجن اټامک ماس چې کوم دی، چې کله مونږ ګرام ته واړو صحیح ده، نو مونږ وایو دا برابر دی د څه؟ د ایوارګاډوز نمبر. او ایوارګاډوز نمبر زموږ سره څه دی؟ 6.02 ملټیپلای 10^23. نو ایټم آف اکسیجن، مطلب دونه ایټمس پکې د اکسیجن څه دي؟ موجود دي. او آلریډي چې د ایوارګاډوز نمبر هغه برابر شو، نو د 1 مول هم برابر شو. مونږ وی کنه چې ماس آف سبسټانس چې کوم دی، دا زموږ سره مول دی، او مول چې کوم دی هغه برابر د څه دی؟ ایوارګاډوز نمبر دی. نو کوم سیز چې د ایوارګاډوز نمبر برابر وي، نو د 1 مول به هم برابر وي که نه بھائی؟ برابر. ټول به په خپل منځ کې برابر وي که نه بھائی؟ برابر. نو چې کله برابر وي، نو آلریډي مونږ ته پته ولګېده چې په پیریډک ټیبل کې زموږ سره که مونږ 1 هایډروجن لو، نو هغه به هم د 1 مول برابر وي. کپرس کا مونگا مالیکیولز کیا لو، نو مالیکیولز کو ڈسکس کرو چھ مالیکیولز کی بدن سر سے ہو اٹامک ماس چھ تاسو گرام تواڑ وے، نو مونگا ایدا زون سر سے دا 1 مول برابر دے، او کم ایٹمی دا گینم بو سر لکھو، او اگا برابر دے سر دے ورگارڈوز نمبر دے، او ورگارڈوز نمبر چھ کم دے اگا زون سر سے کانسٹنٹ تے نہ چینج کی یا سر 6.02 ملٹیپلائی 10^23. خدا مالیکیول خبره کو، نو مونږ وایو تاسو بسی چلو کوي وزګوره. مالیکیول چې کوم دی اعظم سره H2O دی، دوه هایډروجن دی، یو پکې زم سره سره اکسیجن دی. وای دی واټر H2O چې کوم دی، نو 16 ګرام زم سره چې کوم دی برابر دی د ساده ایوارګاډوز نمبر، او دا مالیکیول مالیکیولز دی کنه، دا دوه مالیکیولز په دې کې موجود دي کنه، دا ساده هایډروجن دا سوري دا واټر H2O، نو هغه برابر دی سره دا 1 مول اف H2O دی. مطلب اوس د خبرې دا دی چې د 18 ګرام څنګه راغلی، نو مونږ وایي تاسو چې کله H2O راوالی، نو دوه پکې هایډروجن دي، او یو پکې زموږ سره څه دی؟ اکسیجن دی. نو مونږ وایي د اکسیجن بره مونږ ګورئ، تاسو بره دلته ګورئ، دلته کې مونږ د اکسیجن چې کوم دی 16 ګرام اخیستی دی. نو مونږ وایي اکسیجن خو د 16 ګرام برابر دی کنه، د دې اټامک ماس چې کوم دی، نو زموږ سره آلریډي چې ګرام ته وړو، نو ګرام د هغې برابر دی. او هایډروجن چې کوم دی، نو د دې اټامک ماس چې کوم دی، نو خو مونږ ته پته دی زموږ سره 1 دی، 1.008 خو مونږ بس 1 یې مونږ اخلو. نو 1 زموږ سره د یو هایډروجن دی 1 ډبل، نو 1 + 1 = 2، او 16 چې کوم دی د اکسیجن دی، نو 2 + شو، نو سب راغی 18 ګرام آف H2O. چې کله مونږ یو H2O چې کوم دی هغه مونږ راول، دا د 18 ګرام برابر دی، او هغه برابر دی د څه شي؟ د ایوارګاډوز نمبر، او دونه نمبر مالیکولز په دقیق H2O کې موجود دي. نو مونږ وایو چې د ایوارګاډوز نمبر دی برابر شو، نو آلریډي هلته کې به دا مول به هم برابر وي. 1 مول به ولي چې 1 مول برابر د 6.02 ملټیپلای 10^23. نو چې مونږ اخلو مونږ څه وایي؟ 1 مول آپ H2O چې کوم دی برابر د 18 ګرام دی، او 1 مول آپ اکسیجن په ایټم کې چې کله مونږ اخلو، نو د 16 برابر دی. اوس د دې دپاره زموږ سره به دا درې واړه ویلیوګانې چې کوم دی دا چینج کېدای شي، کېدای شي ځینې تاسو له درکړي، مطلب دا درې واړه تاسو له نشي درکولی. په یو کوېسچن کې به یو سکپ کړي خامخا، ضروري خبر نه ده چې دا به تا ته خامخا، که مول له تیادی نو مول به سکپ کړی، که ماس ته تیادی نو ماس به سکپ کړی، او که مولر ماس ته تیادی نو مولر ماس به سکپ کړی، خو دوه به موجود وي. اوس نمبر آف مولز چې کوم دی دا مونږ ښیو د یو سبسټانس، وایي دا زموږ سره فارمولې ته ګورئ، په دا فارموله ده چې نمبر آف مولز آف سبسټانس چې کوم دی دا برابر دی د ناون ماس آف سبسټانس. ناون ماس کم یو دی، ناون ماس هغه دی چې هغه مونږ ته معلوم وي د هغې سبسټانس، او هغه آسان یې. اټامک ماس چې کوم دی د هغې سبسټانس مونږ وګورو، اټامک ماس کې ایټمی جو سنگل به وګورو، او که پرس کا مالیکیولی نو د بل سره به بیا وګورو چې زموږ سره د دغه یو ماس څونه دی، دونه ماس څونه دی، دا دواړه په خپل منځ کې پلس کو صحیح ده. نو مونږ وایي دا زموږ سره سره ناون ماس، او دغه شان زموږ سره مولر ماس هم زموږ سره موجود دی. مولر ماس په لکه کله سکپ کړی، کله به پکې، نو د هغې به بیا تاسو په ویلیو باندې ډیپینډ کوي چې ویلیوز ښه که پرس که داسې چلو شي چې زموږ سره وس دلته کې خو مونږ ته مول زویلی، او لاندې مونږ ته وایي چې مونږ ته ماس واخی چې ماس یې زموږ سره سره.
نمګو اړړي دا رولز مطابق د میچ سره رول مطابق مونږه دا چیز مونږ سره دلته کې دوه سایډ ته دغه شي مونږه دا دلته دی خو راوړي نمګو اړړي دا بچاته وړي ضرب ته دا به چې دی خو راوړي دا به د سر څه شي ضرب کې براشي څنګه چې لاندې راغلی ماس آپ سبسټانس دی خو راوختو دا دغه نه دی خو واوختو دا از ایکوال ټو نمګو نمبر اف مول زم سره راغلی مولر ماس په سر څه شو ضرب شو نو زم سره چې کله ماس نه معلوم نو دا فارمولا دا او کله چې زم ته وای مطلب ماس وخی دا فارمولا دا او کپرس کوم ته وای چې نمبر اف مول وخی نو دا فارمولا دا او دا ډیر ایزی دی اخوا به ان شاء الله به باندې بیا کوشچن وکړو کپرس کوم سره ټایم نو خپل خیال ساتئ د الله په امان.